چې غزوات کېدلو کابل میں کله چې مسلمان به جنګېدلو تال او توره به والا جذبه به ورکوله پاکستان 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 چا چې لاس پات لاندې ده یا خو عباس یا ګوهر راغلی ده پاکستان پاکستان عمران خان عمران خان عمران خان آفتاب عالم شفیع جان داؤد افریدی داؤد شاہ شہریار خان شہریار افریدی کوہاٹ خیبر پختونخوا پی ٹی آئی ورکر ISF یوتھ ونگ ریبل ونگ تمام تنظیمونه او بله خبره ILF له سنو پړکو د ما ورکرونو له ډېر محنت کړی آخر کې مقابله په میدان کې کیږي مقابله په پیسو تغونو ډراونو نه کیږي څوره مو واخلې ما ګبروېږو ما په غرب قسم واورو چې دا ټول یو شي پیسه توغۍ هر څه وکړي انشاءالله ما نشي والی انشاءالله او بله خبره موږ د ټولو عزت کوو ټول له په قدر په نظر ګورو خو خبره دا ده چې چټ نوار مه کوه بارے کے غلط الفاظ نہیں استعمال عزت کو میدان بنے مقابلہ دا میدان بنے انشاءاللہ 8 فروری نا اخپل سپینگری مران خوران لوے زنان ماد پارنا ستو کم نتلوم والا فرونا ہوشو دیر تیرا تومنو ایمان نخرڅوم دیتاو د ما د ایمان خبره ده ما د ښځې ما د عزت لري دلی خو ما سر نه ده ټیټ کړی قدرمنو زه چې کله پهله ځلي الله دې تاسو په برکت جوړ کړم ما ډي سي کمشنر ډي آی جي نه ووې چې د ما تور سرې بېزتي ونه کړو ما په کور ما دې کوهاټ اوسېدونکي په کور به ننوځې اول به تپوس کوې دننه چې ښځې له ځان سره بیې کوئی بات نہیں نو هر څه معاف کړو خو پاکستان مال چې چا خوړلی د پاکستان کونډې رنډې یتیمانو مال چا خوړلی څوک چې ما په شیا او سړي دیوبندي کې تقسیموي څوک چې ما ایمان خلي ما په غرب قسم چې اوسلي ژوند راته میلاو شي سر په قلم خطا مقابله به کوم انشاءالله باذن الله نعرې تکبیر لږ ځان کې جذبه راولو ما ارضی نٹ بول ڈلکڑی دی او سٹیٹ اول دی که خیر انشاءاللہ نعرہ تکبیر سره بو چې څوک غلی پاتې شو لږ یو بل لګورو چې منځ کې څوک راغلی اوس به رپورټ کوي مخ به هم پټ کړی وي چې څوک مې ونه پېژني نعرہ تکبیر زه تاسو خطې یم نن زه ډېر خوشحال یم چې کومې خټې کې مې مور پلار سپینګري دي زه له هغه خپلې خټې نه راغلم ما به سوچ کوو چې الله ماله به تا رزق راکوي کنه انشاءالله هر څه قربان په لا اله الا الله پاکستان او په کوهاټ باندې الحمدلله نعرې تکبیر نه دل هم لکه خاموشي ده ما خوندو انشاءالله هر څه بدلیږي چې څوک عباس او ګوهر سره ګرځي مجبوري ګرځي هغه مور هغه خور هغه زوی هغه ټول په تحریک انصاف په نشانونو ټپې وایي انشاءالله نعرہ تکبیر پاکستان
پاکستان او د مرانو خرانو د سپینګیرو د جوماتونو د مدرسو د امام بارګاهونو د خانقاهونو د کوهاټو د پاکستان شرم و عزت فیصلې وو پاکستان کوي ورورا امریکا کوي انشاءالله امریکا به نه کوي انشاءالله امریکا به نه کوي انشاءالله امریکا کا جو یار ہے یا غلیو سمجھے تنی ای ما ڈاری کو ڈار دی اللہ دا تیاریو ما چھا وڑو کے لوڑی دی ما خطے میں قبول الحمدللہ مالے آئی چشون بجے تنکو دا چوک دی کاغا دا سیاسی مدریان ندی چلے بادی بدلے اثر کی چلی امریکہ تیاریو تیاریو جب وہ سرو گڑے کم زمین نہ پڑے کم تیاریو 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 نعرہ تکبیر اللہ میمانونا سلامت لرا 8 تاریخ تیاریات ستو مانے بوتل رکھڑا بوتل رکھڑے چشے چشے چدا سے نشان میرے پوچھے وہی شرماؤ شرم دیکھ ندا شرم دیکھ ندا چی میدان نہ تختے مقابلہ نشکو دو بوتل وہ نشان دا پاکستان بنیاد نشان دا دالی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نشان دا امام قدر بنو ما دیتارنا اندہ سے دہا پتنگر کا خیر انشاءاللہ دہا پتنگر اور انشاءاللہ دہا پتنگر کو دولہ افراد جوڑے گی کا خیر وما دل شاہرون لے رحیب رکھے انشاءاللہ میرے سبزی دکان بھی ہو چکے ہیں اور اسے لگنے آ رہے بھائی سکان میں سر دینے سے چشو مشہور نہ چکو پاؤ ریکٹ وہ کمبٹ مارکیٹ کے نہ ملے گی تھوڑے زیادہ استعمال انشاءاللہ ہاں آفتاب عالم سے بکم جاری کڑے چلک چٹ لشا آفتاب عالم سے آفتاب عالم سے بانڈے وطڑا امجد بیا پیسوں بنے شنختی کاڈونا خستن شروع کری واللہ کا بدینا واللہ کا بدینا الیکشن راشی بیا پخون کینی انشاءاللہ دے پیرا بدے آؤٹ کہو میدان نکا خیری انشاءاللہ دے اللہ پا فضل دے پیسوں سیاست سر نفرت وکو دا دی ایمان دے دجالی نظام اگا سسٹم دا ایمانو نخلی ایمان خرچ نکو رو مرگ جونشتا قبر خلق خلاص دا اللہ با پختنا کئی گبہ ملا شوگورا مارکیٹ کے دیر گران دا شفی جان والد صاحب دے تحریک انصاف بنیاد یخیو دے شفی جان والد صاحب او دے کور للسنو پڑکو دے موقع در منو لگ زور سرا کنے یار لگ نور زور سرا لگ نور زور سرا داؤد شاہ نسیم افریدی کور تحریک انصاف سر امرستہ کڑے دا دے موقع در منو دولام لسنو پڑکو پلیز لگ زور سرا گپی بانی رسم رہے گا اس راغ لے ایڈوکیٹ آفتاب عالم مولوی چی شریار بائی زان ہم خرچوم حق مقابلہ بکوم ما بیتے چی زان خیال ستا ای چی شریار بائی ورکر بے تکلیف کرا ما بیتے چی دے ما خور بانی دیر ستیر شخرے رسول اللہ غرا اما دے مور خور لور
عزت سوال دا به داود لوي دا به شفیع لوي دا به ساجد لوي نسیم لبه وي ورمزي شان ټول لبه وي هر د پارټي ورکر لو چې کوم چورا کسان چا ټیکټونو اپلای کړي امتیاز قریشي ورور لبه وي ټول لبه وي زه تاسو له سوال کوم چې افتاب عالم د تاسو غیرت د پاره ویلار دا ما ټیم ما ټیم نن نو ثواب په قرآن مجید مو په میدانونو حلف نخلو مفتی صاحب را سراوي او داس بکیږي جمعات کې وکینو او په قرآن به حلف خلو ان شاء الله چې څوک سبا ایمان خرڅ نکي شریعه ته واورا داود ته واورا شفیع جان واورا آفتاب علم واورا چې سبا دا ونه چې وډار شوم پرشر ربانه راغله د ډار دی الله دا ایمانونه به نه خرڅو ان شاء الله باذن الله نو داود لم الله سنو پړ کول شفیع جان لم د پړ له بیا پړ کول سنو پرې اوس علم نمبر دا आवाज مو صرف بابری باندې لنه هاي مورد لسره تورې دودا دا आवाज کراچي پسند کې زرداری صاحب او پبل لمیا صاحب چې راغله دا او پویږي نه چې څو کم خوراک وکم که خبرې وکم خلکو کې خپل نشي دا سلسله افتاب علم لو پړکو چې هو بل سلسله راشي نه دا سلسله یو پر بیا یو پاتره او دا هغه دوپه لکه خیر ان شاء الله شوگر بلڈ پریشر به مسل کیږي صحت به مت ان شاء الله بنگل ترانی ای چې سبزی خورو سبزی جناب حرام رو باسو بندر سے لگاؤ انشاءاللہ علام ایمان سلامت لر آخری نظام بلار تکبیر دے مسلمان دخمنان لر سمندہ کہ غزہ مسلمانان لر آواز بیرشی فلسطین شہیدان لر و دے شہیدین مجاہدین کلمہ حق لر نعرہ تکبیر سلامت لرا والسلام پاکستان زندہ باد بہت بمبٹ ہمیشہ دے پارا زندہ باد پائندہ باد میرا تاسو دینی اوڑ کی نا موبائل خسته ده غو تاسو لري ویډیو کا موبایل غلا راوړل دي تاسو